बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम जिम सईद नासिर अली शाह शाहकाम यूट्यूब चैनल ना द नन वीडियो के उमंगा द स्पेलिंग ग्रामर और डिक्शनरी तरीका वायु जिसंग मुंगा द इंग्लिश या द नोरो जब वो स्पेल चेक कोले शू दागई ग्रामेटिकल मिस्टेक चेक कोले शू ग्रामेटिकल गलतियाँ ठीक कोले शू और दागई माने संग पर डिक्शनरी के करे शू नोराजा ची वीडियो गुरु वीडियो का तो नमक के कदम चैनल मुनी सब्सक्राइब करे दा सब्सक्राइब कई और बेल आइकन हम प्रेस कई तो हमने वीडियो अपडेट्स और समय ला दीजिए और दा वीडियो में पहुंची ने लाइक कई और शेयर कई नुराजाई चे दनन कमांडो ना स्टार्ट को चे स्पेलिंग ग्रामर और डिक्शनरी वो मुंगा संगे इस्तेमाल हो द स्पेलिंग ग्रामर और डिक्शनरी द पारा मुंगा रिव्यू टूल बार इस्तेमाल हो दे के डुंबे राजी स्पेलिंग एंड ग्रामर कमूंग द टाइपिंग दौरान द ग्रामर या द स्पेलिंग गलतियाँ नहीं कहूँ अगर कंप्यूटर तक संग पता लगी चिदा टिकी गलत थी या सही थी और दागे टिकोल न पारो मुंगा सदंगा तरीका कहूँ नो अवल मुंगा लग टाइपिंग कहूँ और उस कस्तान सीजन गलत लिखम दागोई ग्रामर या स्पेलिंग बा गलत ही नो राजे जैसे सेंटेंसेस टाइप कहूँ उस तरह से गोर इधा दो सेंटेंसेस मार टाइप कल और देखे माँ दिस कंप्यूटर औ एम औ स्कूल द गलतियाँ निकली नो कंप्यूटर गोरी चेकम द स्पेलिंग गलतियाँ नहीं भी अगर सुर अंडरलाइन की और चेकम द ग्रामर गलतियाँ नहीं दी अगर शीन अंडरलाइन की उस स्पेलिंग औ ग्रामर चेक कर द पा रहा स्पेलिंग एंड ग्रामर क्लिक कंप्यूटर उस चेकम गलत टिकी दी दिल तरावली नट इन डिक्शनरी चिदा टके पर डिक्शनरी की निश्ता और उस कलर इम सुर और कर दे और लान दे सजेशन जोर कर दी सजेशन मतलब तजावीज़ जोर कर दी चिदा टके का गलत ते नो तासो कम टिकी सरा बदलो ले शाही चिकम मुमकिन टिकी दी नो दे के उमुंगा यो टके सेलेक्ट को कदा टके गलत ही और दे सरे बदलो लगाड़ू नो चेंज बोर को लेकिन कदा टके कम गलत टके दे द डेर सरा पदे फाइल करा गले भी नो चेंज आल बोर को नो चेंज आल सरा बाद आप हर से के बदल शी او کدا ټکه مونږ غواړو چې کمپیوټر دې اګنور کی نه دې چې کوي نو اګنور وانس پور کو نو یوزل به پری دی اګنور آل دا مطلب دې کدا ټکه چرته په دې فایل کې راځي نو کمپیوټر به نه چې کوي پری دی به یا ایڈ ٹو ڈکشنری ایڈ ٹو ڈکشنری دا سی ټکو ته مونږ استعمالول شو چې اغه نان انګلیش ورډز او مونږ په دې ډکشنری کې ایڈ کول غواړو مثلا یو کس نوم دې احمد اکرم افضل او اوس قسم داسې نمونه دي چې هغه مونږ په ډکشنری کې ایډ کول غواړو نو دلته چې هغه نوم راشي مونږ به ایډ ټو ډکشنری ورکو نو پړومبي ځل چې کله کمپیوټر ډکشنری کې ایډ کی نو آئنده به کمپیوټر هغه غلط نه راولي اوس دا ټکه کوم چینج کول غواړو دلته چینج ورکو نو دا وګوري د سر بدل شو دا سیدا کمپیوټر سپیلنګ غلط ته نو دا پاره ملاندې سجیشن ورکړه دی او د دې سجیشن صرف یو دی او دا ٹھیک ته نو پدې وکلیکو او که آٹو کریکٹ ورکو نو آٹو کریکٹ دا مطلب چې کمپیوټر وخپلا دا ټکه چیک کوي چې کم ټکی سره دا بدل کو آٹو کریکٹ د سره یو مکمل ریکارډ او پدې کې مختلف سپیلنګونه ایډ شوی وخپلا چې کوم غلط سپیلنګونه دا غي مخامخ صحیح سپیلنګونه وي دا به ان شاء الله هم تفصیل سره وایو اوس دې کې دا چیک ګرامر معنی هم ټیک لګیدل دي دا چیک ګرامر مطلب دا چې کله سپیلنګونه صحیح شي نو دینه پس پدې ګرامټیکل غلطیاں نه ګوري دلته اوس مونږه د سپیلنګ د پاروم چینج ورکو او دغه سه د سکول سپیلنګ صحیح کول دي پدې هم کلیک کو او چینج ورکو اوس د ګرامر غلطي کمپیوټر وخلا هی ایم ګوینګ ټو سکول پسې باندې دلته پکار هی از دی نو کمپیوټر سجیشن هم ورکړی دی او کدا جمله مونږ پریدو نیکسټ سینټینس بلې جملې ته ځو یا دا رول پرې خودل غواړو چې کم د دې رول دی د هیلپینګ ورب د پاره یا د ورب د پاره نو هغه رول مونږ یو ځل پرېدو اګنور وانس پور کو او کنا کدا غلطی پرې خودل غواړو اګنور وانس پور کو یا رول مطلب د انګلیش چې کم رول دی د هیلپینګ ورب یا ورب د پاره هغه پرې خودل غواړو اګنور رولز وکړي کو او یا د دې ایکسپلینیشن قتل غواړو چې دا په کوم وجه باندې کمپیوټر غلط اخی نو به ایکسپلین باندې مکلیک کو دلته کمپیوټر دا غي پورا تفسیر خی چې دا سبجیکټ ورب اګریمنت مسله ده او تاسو دا پورا ډیټیل لیکل دي تاسو کته شي او کوي ټکی مونږ چینج کو واپس هم راوستې شو پاندو باندې دنه پس ورکو کلوز دا ټکی بدلو چینج ورکو او بیا کلوز کو نو سو ګورای د سپیلنګ او ګرامر سره غلطیاں نشته دي نو موږ ته ټول اوس هر څه صحیح خی اوس د سپیلنګ او د ګرامر د پاره یو بل هم طریقه ده چې کله موږ ډایرکټ ټیک کول غواړو نو په غلط ټکی به رائټ بټن کلیک کو دلته بس ډایرکټ سجیشن راکی په سجیشن به کلیک کو چې کم ټکی صحیح وي نو دلته ډایرکټ هم ټیک کې دی شي
د سپیلنګونو خپل ټیکېدو د پاره د مایکروسافت آفیس په پروګرامونو کې یو آټو کریکټ کمانډ دی چې دې کې کمپیوټر خپل غلط سپیلنګ صحیح کوي. لکه موږ دې کې یو سپیلنګ لیکو اینڈ نو زه لیکم اینڈ اے ڈی این سره نو څنګه سپیس ورکوم کمپیوټر خپل دا ټکی ټکی دغسې نور دې کې ډېر ټکی دي او موږ پکې خپل ډېر الفاظ اچولی شو چې کمپیوټر به خپله ټکی نو راځه د دې طریقه وګورو. دې پر بلار شي فایل ته بیا بلار شي آپشن ته په آپشن کې بلار شي پروفنګ ټولز ته او په دې کې به آټو کریکټ آپشن ته لاړ شي. په دې کې څه خو دې کمپیوټر خپله هم ټیکي بازی ټکی لکه دې کې تاسو ښکاری کریکټ ټو انیشیل کیپیټلز که تاسو نه ړومبي دوه ټکي غټ رالل د دویم به دې خپله وړوکې کی دغسې کیپیټلایز فرسٹ لیټر آف سینټینس تاسو کله هم جمله شروع کوئ نو دې ورته ړومبی حرف خپله کیپیټل کوي. د جملې ډومبه حرف یا د فل سټاپ نه پس چې یو سپیس پرې دی او نه پس تاسو بیا حرف شروع کوي جمله شروع کوي نو هغه به هم دی خپل کیپیټلایز کوي. بل دې کیپیټلایز فرسٹ لیټر آف ټیبل سیلز کلم چې تاسو په ټیبل خانو کې سټایپنګ کوي نو دې به ډومبه حرف خپل غټي. کیپیټلایز نیمز آف ډیز دغسې د ورځې نومونه چې تاسو لیکئ نو هغې کې سنډے منډے کې دا ایس او ایم وغیرہ به خپله کیپیټلایز کیږي. دغسې کریکټ ایکسیډنټل یوسیج آف کیپس لاک دا که تاسو کیپس لاک آن کړی نو چې کله کیپس لاک آن کړئ نو کیبورډ حروف غټ لیکي. لیکن که تاسو کیپس لاک هم آن کړی او بیا دې دوران تاسو شفټ بټن استعمالوئ نو چونکې دا بیا الټا راځي نو کمپیوټر خپله ټیک کوي. اوس ریپلیس ټیکس ایز یو ټایپ دې کې هغه ټول ټکي پراته دي چې تاسو غلط لیکئ نو کمپیوټر خپله ټیک کوي. دې کې داسې هم کولی شئ چې یو مختصر ټکی ولیکئ چې تاسو یو مخفف ولیکئ او هغه مکمل تفسیر سره کمپیوټر ولیکي نو دې کې تاسو سره نخې ښکاري چې دا نخې تاسو که دې طریقې سره لیکئ نو دا به تاسو ته دې په دې طریقه درکوي. اوس لکه موږ د اے اینڈ پکې ګورو اے ڈی این نو دا پکې اے ڈی این لیکل شوی دی چې قلم څوک ټایپنګ کې اے ڈی این ولیکي نو کمپیوټر د خپله اے این ڈی سره بدل کړي. تاسو تاسې نور دا ډېر الفاظ کتی شئ او د خپل طرف نه پکې مونږه الفاظ اچولی شو. دې کې د الفاظو ایډ کولو څه طریقه ده دې کې مونږه یو ټکی لیکو مخفف شکل کې دا ټکی ما ولیکلو او زه غواړم چې دا دې کمپلیټ ټکی مونږ ته راولي دلته ورته کمپلیټ ټکی ولیکو. دې نه پس به ایډ ورکو او بیا به اوکے ورکو. اوس خو دلته زه هغه لفظ ټایپ کوم او چې څنګه سپیس ورکوم نو هغه پورا سینټینس یا پورا ټکی ما ته ولیکي چې کوم دې نه علاوه هغه پنځه آپشن چې مونږ آن کړلې هغې کې ړومبی کریکټ ټو انیشیل کیپیټل والو یعنی که زه ړومبی حرف دو حروف غټ لیکم خو دې لپاره انګلیش ورډ به پکاري اوس چې څنګه سپیس ورکوم نو دا او ما کیپیټل لیکلې غلطۍ ده سپیس ورکوم دا به خپله ټیک شي. دغسې د جملې ړومبی حرف به خپله کیپیټل کیږي. دلته جمله سټارټ کوم ایچ ما سمال لیکلو چې څنګه سپیس ورکوم ایچ به خپله کیپیټل شي. او بل د هر جملې نه پس مونږ فل سټاپ اچو فل سټاپ نه پس یو سپیس لازمی پرې خودل دي یو سپیس نه پس به مونږه نیکسټ جمله چالو کوو. نو چې څنګه سپیس ورکو او بل ټکی مونږ لیکو مونږ سمال نه شروع کو سپیس ورکو دا خپل کیپیټل شي. او بل دریم آپشن دی چې په ټیبلز کې کم سیلز وي نو هغې کې به چړومبی لفظ لیکو هغه خپله کیپیټلایز کیږي. دا ټیبل دی په ټیبل کې اوس مونږه لیکو سټوډنټ نیم څنګه سپیس ورکو ایس په کیپیټل شي. کلاس لیکو کلاس ما سی وړو کې ولیکو لږ سپیس ورکوم دا خپل کیپیټل شي. دا سه نیمز اف ډیز لیکو لکه سنډے منډے نو سمرم درځو نمونه لیکو دا خپل کیپیټلایز کیږي. دا سه اوس که زه کیپس بٹن آن ساتم او زه دینه پس شفټ وخم نو کمپیوټر با الټا حروف وړو پسې به غټ لیکي غټو پسې وړو لیکن څنګه سپیس ورکوم کمپیوټر به دا ټکم ټکی او د کیپس بٹن به هم کمپیوټر خپل آف کی. په سپیلنګ کې داسې مسټیک هم راتلی شي چې مونږ یو سینټینس لیکو چې کله مونږه د فل سټاپ یا کامې نه پس سپیس پرې نه دو بله جمله ډایرکټ سټارټ کو نو دا هم کمپیوټر د سپیلنګ غلطۍ کې راولي. نو د دې ټکېدو دا طریقه وي چې د فل سټاپ نه پس به کلیکو او بیا به سپیس ورکو نو دا غلطي به ټیک شي. او بل د ګرامر یو داسې غلطي هم راتلی شي چې کله مونږه د جملې ډومبی هر فوړو کې وساتو لکه څنګه دا ټی دی دا مونږ سمالو ساتله نو دا هم کمپیوټر شین انډرلاین کو او مطلب دا چې دا ګرامر غلطی ده. نو ګرامر غلطی ده چې ډومبی ټکی وړوکی دی د دې مونږه رایټ بټن به کلیکو او د سجیشن به ډایرکټ ټیکو. یو مونږ بله غلطی کوو د سپیلنګ خو کمپیوټر به هغه نه پیژندلی شي. هغه غلطی که مونږ چرته ټکی په غټ حروفو کې ولیکل
اوس دا کمپیوټر دا غلطی هم نشي نیولی دې لپاره موږ څه کوو د دې یو آپشن دی هغې ته به لاړ شو فایل ته به لاړ شو بیا آپشن به کلیک کړو دې کې به لاړ شو پروفنګ ټولز ته او پروفنګ ټولز کې اګنور ورډز ان اپر کیس دا به آف کړو اوکے به ورکړو نو څه کړئ چې کله مونږ هغه آپشن آف کړو نو دا غلطی کمپیوټر قابو کړه اوس دې لپاره هم هماغه رایټ بټن به کلیک کړو او دلته نه سجیشن نه به د کمپیوټر ټکی سلیکټ کړو د سپیلنګ او ګرامر نه پاس بل کمانډ دی د ریسرچ ریسرچ څنګه مونږ په ګوګل کې یا په بینګ ویب سایټ کې د یو ټکی پوره ریسرچ کول غواړو هغه مونږ ټایپ کړو بیا سرچ ورکړو همدغسې مایکروسافټ ورډ کې هم مونږ د سرچ کمانډ استعمالولی شو سرچ به کلیک کړو هلته چې کوم ټاپک کوم ټکی مونږ کتل غواړو هغه به ټایپ کړو او بیا به د شنه بټنه پریس کړو نو دې مختلف ځایونو کې د دې ریسرچ کوي او دا اوس مونږ ته تصار وسو خیل د دې کوم سینانمز وي مینینګز وي هغه مونږ ته وخي او په دې کې یو بینګ ویب سایټ دی که هغه هم انسټال شوی وي نو بیا مونږ بینګ به سلیکټ کړو د ګوګل په شان مونږ ته پوره ډیټیل سره کمپیوټر یا کوم ټکی چې مونږ ورکړی هغه مونږ ته ډیټیل سره دلته خیل شي بیا بل کمانډ دی تصارس د تصارس نه مونږ د الفاظو مترادف او متضاد کتی شو مترادف لکه سینونمز او متضاد انټونمز دا کتی شو دلته مونږ دا ګډ ټکی سلیکټ کړو او تصارس به کلیک کړو دا مونږ ته مخامخ ټول د دې سینونمز ښایي او انګلیش کې دغه ټکی کم حیثیت ته پارت آف سپیچ کې نو هغه هم ورسره خیلی دي او دغسې بیا د دې انټونمز هم مونږ ته خیلی دي که کوم ټکی سره مونږ بدلول غواړو دلته نه بدلول هم شو کلیک به کړو رائٹ بٹن میں کلک کو انزرٹ ور کو نو دل تبدا ٹکے ایٹ شی او دا ہر ٹکے کا مزید مونگا سینانمز اینڈ انٹرنمز قتل واڑو نو پائے مونگ کلک کو مزید و مونگ تا دا غی ڈیٹیل خی بیا دے ور پسے نیکسٹ کمانڈ ورڈ کاؤنٹ پر ورڈ کاؤنٹ کی مونگ تا صفی خی چے سمر پیجو نے استعمال شوی دی الفاظ مسمر لکھ لی دی ورڈز کیریکٹرز حروف مسمر لکھ لی دی بغیر دا سپیس او کیریکٹر ود سپیس سپیس سرا سمر حروف تھی دا سے پیراگراف سمر دی پیراگراف پر مائکروسافٹ ورڈ کی چې کله مونږ لیکو کو ټایپنګ وکړو او انټر وکړو دا یو پیراګراف وي که هغه ټایپنګ یو حرف یا یو ډاٹ هم وي نو هغې ته به پیراګراف ویل کیږي لیکن بعضې پروګرامونو کې صرف انټر ته هم پیراګراف ویل کیږي او نارمل مونږ چې کوم کتابونو کې پیراګراف معنی کوو نو هغه یو مکمل خبرې ته مونږ پیراګراف وایو خو دلته کې پیراګراف مطلب چې کله د ټیکسټ نه پس مونږ د رائټنګ نه پس مونږ انټر وکړو دا یو پیراګراف حسابېږي لائن څومره کرښې وي او که د ټیکسټ باکس فوټ نوټ ان نوټ وغیرہ کوم لیک پکې شاملول غواړو نو هغه پکې هم شاملول شي او کنه دینه بغیر کتل غواړو بیا دینه بغیر تعداد مونږ ته خي دینه پس بل پورشن شروع کیږي د لینګویج په لینګویج کې ډومبه د ټرانسلیټ په دې کې مونږه د مختلف ژبو نه ټرانسلیشن کولې شو دا د دې لپاره نت هم ضروری دی د آنلاین کې دی شي یو ریسرچ کمانډ او یو تصارس کمانډ دی دوړ د لپاره نت لازمی دی په ټرانسلیټ کې بیا درې طریقې د ټرانسلیشن یو د ټرانسلیټ ډاکومنټ د ټرانسلیټ ډاکومنټ نه مراد ده چې مونږ د پوره فایل ټرانسلیشن کوو پوره فایل کې سمرم صفی وي او سمرم دی کې سینټینسز د ټولو ترجمه په یو ټایم کول غواړو خو دې لپاره مخکې نه د ژبې انتخاب پکار دی چې دا به کومه ژبه کې ترجمه کیږي نو چوز ټرانسلیشن لینګویج ته ولاړ شو دلته مونږ ورکو ټرانسلیټ فرام لیکن دلته نو سروس اویلیبل دی مطلب دا چې زمون کمپیوټر سره انټرنیټ نه کنیکټ د دې لپاره انټرنیټ کنیکټ کول لازمی دی اوس دلته مونږ انګلیش ټو د انګلیش پر سلیکټ کو او ټو کې مونږ بل لینګویج ورکو اردو کوم جواب زم خو خې دلته مونږ سلیکټ کول شو بیا اوکے ورکو اوس دا پورا فایل مونږ ټرانسلیټ کول غواړو د دې لپاره مونږ لاړ شو ټرانسلیټ ډاکومنټ وکلیک کو او بیا دا سند بٹن پریس کو اوس بده انټرنیټ ایکسپلورر کولاو کی دې کې اوس مونږ ته پورا ډیټیل وخی دې کمپیوټر کې دا انټرنیټ ایکسپلورر زوړ ورژن دی دې لپاره د دې ونډو صحیح نه ده په دې کې ټرانسلیشن لګران دی دې لپاره دا انټرنیټ ایکسپلورر انټرنیټ نه لازمان اپډیټ کول غواړي دا انټرنیټ ایکسپلورر ورژن اوس اپډیټ شو نو اوس دا سي تاسو ښه چې کوم جبې نه کومه ته ټرانسلیشن کوي نو دلته تاسو جبې انتخاب کولی شئ زمون عربیک سلیکټ کو دا ټول ٹرانسلیشن عربک ته کنورٹ شي دلته به ٹرانسلیٹ ورکو اوس دا ټول ٹیکسٹ عربک لینگویج ته ٹرانسلیٹ شو دویم کمانڈ دا ٹرانسلیشن دے ٹرانسلیٹ سلیکٹڈ ٹیکسٹ مطلب چې تاسو کوم خاص جملې کوم مو سلیکٹ کړی وي دا غي صرف ترجمه کول غواړي نو دې لپاره به سلیکشنو کوي که یو جمله سلیکٹ کوي یا دو سومرم چې تاسو خوښي سلیکٹ کول شي دنه پس به لړ شي ٹرانسلیٹ سلیکٹڈ ٹیکسٹ په دې به کلیک کوي اوس دې کې کوم جبې ته تاسو ٹرانسلیشن کول غواړي د انګلیش نه فرینچ تا یا اردو تا کومه جبه مرکوي مونږ ته اردو ورکو
او پدې کې پښتو ژبه نشته پښتو ژبه د لپاره بیا تاسو ګوګل ترانسلیټ استعمالولی شئ په اردو وکړئ کو دا اوس اردو کې ترجمه رااله کدا ترجمه ستاسو په کار وي دلته اډ کول غواړي انزرټ ور کوي دا ترجمه برا شي لیکن اوس دلته ترجمه لږه ګډه وډه شو د لپاره موږ ته د لیکای ډایرکشن طرف بدلول په کار دي نو هم ته بلاړ شو او بیا دې کې به ډایرکشن ورکو د ډایرکشن کمانډ به الګ کاری چې کله تاسو د کنټرول پینل نه اردو عربي پښتو یا نور داسې ښي طرف والی ژبې اډ کړي وي نو ال تاسو د خي طرف نه جبا سیټ کول شي د اردو پښتو فارسی یا نور جبه اډ کول لپاره د وینډو لیکچرو کې هم تفصیل سره ما ذکر کړی دی د لپاره به بیا لړ شو خې ده کنټرول پینل ته کنټرول پینل کې به ریجن ان لینگویج ته لړ شو او بیا دینه پسوا کیبورډ ان لینگویجز او هر یو جبه کوم د خي طرف ول جبه اډ کول لکه عربي اردو وغیرہ دلته مونږ اډ کول شو لیکن د جبې دا کمانډ لینگویج کمانډ به اله په دې مایکروسافټ ورډ استعمالیږي د پروګرام پورا بند کو او بیا کولاو کو اوس که لیکای صحیح نه وي نو دې لپاره مونږه دا بټن پریس کو رائټ ټو لیفټ دا اردو عربی وغیرہ لیکای به صحیح کی اوس دا ټرانسلیشن لپاره دریم نمبر کمانډ دی منی ټرانسلیټر منی ټرانسلیټر مونږ ته اکثر د یو لفظ ترجمه را کوي دې لپاره مونږ لاړ شو چوز ټرانسلیشن لینگویج ته او دلته کې ته منی ټرانسلیشن لینگویج چې به کوم انتخابو او بلته نه انتخاب کو دلته مونږه اردو ژبه ورکو دینه بس اوکے به ورکو او منی ټرانسلیټر به اله کار شروع کوي چې کله په دې باندې مونږ کلیک کو اوس په کوم ټکي مونږ ماوس کېدو دې به د هغې ټرانسلیشن وښیي او د هغې پرونسیشن تلفظ هم ادا کولی شي دغسې مونږ په دې ټکي باندې ماوس کېدو نو د دې په اردو کې ترجمه وښیله او دلته نه تلفظ هم اورېدی شو اوس مونږ د ټرانسلیشن دپاره یا نور د سپیلنګ او ګرامر دپاره دلته نه د ژبې انتخاب هم کولی شو دلته نه به لاړ شو لینگویجز ته او بیا به سیټ پروفنګ لینگویج باندې کلیک کړو اوس پروفنګ لینگویج مطلب ډکشنری دپاره یا ټرانسلیشن دپاره کومه ژبه کمپیوټر به استعمالوي نو دې کې بعضي لینگویجز ته مخامخ اے بی سی ټیک او اے بی سی ښکاري د اے بی سی والا کوم لینگویجز دي کومې ژبې دي دا په کمپیوټر کې انسټال دي او چې کومو ته نشته هغه نه دي انسټال اوس زموږ ډیفالټ ژبه چې کوم کې کمپیوټر سپیلنګ چې کوي هغه انګلیش یو ایس ته امریکې والا ده که دغسې انګلیش کې مونږ بل د یو کې ژبه انتخابو نو بیا به آینده دی کم سپیلنګونه او ګرامر وغیرہ وي یا دغسې ټرانسلیشن دی به هماغه ژبه کې چک کوي کومه ژبه مونږ انتخاب کو دلته نه به سیټ ایز ډیفالټ ورکو نو آئندہ چې کمپیوټر تم چیک کوي هغه دې ژبې مطابق چیک کوي بیا به دینه پس اوکے ورکو اوس د دې مونږه لږ ټیسټ کوو چې دا به څنګه ښکاري اوس مونږ مثال لپاره دا دوه سپیلنګونه ولیکل یو کلر سی او ایل او آر سره دی او بل دی سی او ایل او یو آر نو چونکه مونږ کمپیوټر کې ډکشنری د یو کې سیټ کړی ده او دا برنیټه کې تاسو سور انډرلاین ګورئ دا امریکن انګلیش دی او دا برټش انګلیش دی چونکه ڈکشنری اوس د برټش چلیږي نو امریکن سپیلنګ دته غلط ښکاري نو سور انډرلاین یې راوسته دی دغسې که مونږ غواړو چې کومه ژبه دی په ایم ایس ورډ کې استعمالیږي او که مونږ دلته نه بدلول غواړو چې زموږ ایم ایس ورډ د هغه ژبې ته کنورټ شي چې په کومه ژبه کې ونډو ده یا دغسې نورې دی اضافي ژبې کې دلته مونږ ته ښکاري نو هغه مونږ سلیکټ کړو او بیا سیټ ایز ډیفالټ بور کړو خو دا ټول ډسپلی لینگویجز دي مطلب په کومه ژبه کې چې ونډو انسټال شوی وي نو دلته نه به د هغې ژبې انتخاب وکړو سیټ ایز ډیفالټ بور کړو نو زموږ په مایکروسافټ ورډ پروګرام کې به کم ټیپ دي کم بټن دي او هیلپ دا به ټول د دې ژبې مطابق ښیي چې دلته نه مونږه کومه سلیکټ کړو لیکن د ژبې انتخاب نه پس به مایکروسافټ ورډ بند کړو او بیا به کولاو کړو نو د ژبې دا کمانډ به پې اله استعمالیږي په دې ویډیو کې دومره کمانډونه کافی دي او انشاءالله پر روان ویډیو کې بیا ملاقات کوو خپل خیال ساتئ د الله په امان